بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، دا ځل په څلورم څپرکي کې د انحراف یا خپروالي مقیاسونه مطالعه کوو. که ستاسې یاداشت وو، موږ په تیر ځل دریم چاپټر کې موږ او تاسو یوازې تمرکز پر د مرکزي میلان پر مقیاسونه وو چې په هغو کې موږ مین، په هغو کې موږ موډ، میډین او د مین په برخه کې هم موږ درې ډوله مین ولوستل: اریتمتیک مین و، جیومتریک مین و، او بالاخره هارمونیک مین. د دې دریو واړو ترڅنګ مو یو بل څه هم زده کړ چې هغه میډ رینج و. مګر په څلورم چاپټر کې او دغه چاپټر کې غواړو ټوله تمرکز پر انحرافونو وسي. دا برخه معمولا د ډاټا په تحلیل کې یا ډاټا انالیسیس چې ورته وایي له حده ډیر قابل استعمال دی او ډیر کاریږي، ځکه زیاتره شنونکي یا احصایه کاروونکي خلک د خپل ډاټا د نارملټي د کتلو لپاره چې آیا زما ډاټا نارمل ده او که نه ده، نو مجبور دي د انحراف ضریب یا د انحراف کوئفیشنټ ځان ته معلوم کړي. نو پر دغه اساس باندې څلورم چاپټر کې ټول خبرې یوازې د ډاټا پر تغییر خوړنې او یا پر انحراف باندې تمرکز کوي. نو په صورت عموم کې موږ په دوه شکلونو باندې انحراف سنجش کولی سو، یا راایستلی سو او د هغه څخه فهم اخیستلی سو. یو به د هغو څخه مطلق یا ابسولوت انحراف وي چې موږ ته مشخصا یو فارموله په لاس راکوي. لکه مثلا موږ وایو چې په اصلي ډاټا کې د بیلګې په توګه مثالونه ورکولی سي تاسې چې موږ ته ډاټا د کسانو د قد راکول سوی د هایټ دی. په هایټ کې چې کوم د دوی ترمنځ باندې کسان دي او د هغوی په منځ کې د هر یو ترمنځ کوم په اوسطه توګه چې تفاوت پیدا سوی دی، دا تفاوت موږ ته ابسولوت ډسپرژن یا مطلق انحراف ښودلی سي. نسبي انحراف د هغه ضریب نیسي، ضریب ویالیو کوچنی کوي، د هغه مربوطه ابسولوت ډسپرژن به، مګر د تحلیل لپاره چې ډیر تمرکز ورباندې کوي هغه خصوصا د هر انحراف کوئفیشنټ ته توجه ډیره کیږي چې هغه ریلیټیو ډسپرژن ورته وایي. موږ کولی سو دا انحراف خصوصا د نورو سره په ښه توګه سره په نسبي بڼه وکاروو او بیا موږ فیصله پر وکړو چې کومه ډاټا کې انحراف ډیر زیات سته او یا لږ سته. نو په صورت عموم کې په تشریح سایه کې څلور ډوله انحرافونه قابل د تذکر دي او پر هغه بحث کوو، او تر ټولو مهم چې پر هغه بحث کیږي بیا په ترتیب سره په آخر کې د معیاري انحراف او ویریانس او کوفیشنټ اف ویریانس دی. څلور ډوله کوم ډولونه دي؟ یو د فاصلې دی، رینج چې موږ ورته وایو. په رینج کې کوم ډول سته؟ د ګروپ ان ګروپ ډاټا لپاره په مختلفه بڼه. بل کوادریټیک انحراف دی یا کوارټایل انحراف چې ورته ویلی سو. دا بیا هم په ځان کې څو ډولونه موږ لرو. د هغه څخه وروسته بل درس د دې چپټر وسطي انحراف دی یا مین ډیویشن یا ایوریج ډیویشن چې ورته وایي. څلورم ډول چې دی هغه معیاري انحراف یا او ویریانس او کوفیشنټ اف ویریانس دی. تر ټولو مهم شی چې په دې کې تمرکز ورباندې کیږي کله چې حسابي ډاټا تشریح کوو، نو لومړی د مرکزي میلان مقیاسونو په واسطه تشریح کیږي او بیا د انحراف د مقیاسونو په واسطه تشریح کیږي تر څو ډاټا په پوره توګه سره تشخیص او بالاخره تشریح سي. نو ګرانو لیدونکو، دا ځل غواړو چې شروع وکړو په لومړي ځل باندې هغه د رینج څخه شروع وکړو یا فاصله چې ورته وایي. فاصله فقط او فقط د ارقامو په راکولو سره یا د ډاټا سیټ کې د ماکس چې کومه ویالیو موږ ولرو او مین چې کومه ویالیو موږ ولرو، د دې دواړو ترمنځ توپیر ماته رینج ښیي. رینج په پښتو کې موږ ورته وایي فاصله. دا څرنګه او ولې کاریږي؟ داسې فرض کړئ چې موږ ته یو ډاټا راکول سوې ده چې هغه پر یو زراعتي ځمکه باندې وروسته تر دې چې موږ په هغه کې کوډ او کیمیاوي مواد کار کړي دي حاصل لاسته راغلی دي. موږ ګورو چې په ډاټا کې تر ټولو ډیر زیات حاصل او کمترین حاصل څومره دی. که چیرې دا تفاوت په زیاته کچه باندې قرار درلودي، موږ کولی شو ووایو چې د ډاټا انحراف ډیر سوی دی، ځکه چې هغه اوسط ته ضربه رسوي کله چې کوچنی د ماکسیمم سره په تفاوت کې ډیر زیات فرق پیدا کړي. نو پر دغه اساس باندې په ډیره بیسیک او ابتدایي بڼه کولی شو
د یو شنونکي په توګه د دې فرق وباسو، مګر د دې دپاره چې په عمومي سطح د ډاټا په صحیح قوانینو کې تحلیل وکړای سو، هغه نور پرمختللي تخنیکونه را روان دي، هغه به مطالعه کوو. که چیرې داسې تاسې فرض کړئ چې موږ ته مثال راکول سوی دی د 12 څخه شروع بیا تر 19 پورې په دې تسلسل ډاټا راکول سوی ده، هیڅ د دې څخه وروسته سټپ نمبر 1 ستاسې لپاره تر ټولو مهم دی چې تاسې په ascending order یا descending order برابر کړئ. مثلا د کوچني څخه پر لوی باندې موږ برابروو، نو په دې ترتیب تاسې ځئ ټوله ډاټا یږدئ. دا په یوه حساب ځکه تاسې ته ښه کار دی چې تر څو ستاسې څخه ډاټا پاته نه سي او بېغوري پکښې ونه سي چې کومه برخه درڅه پاته نه وي. مګر مستقیما هم کولی سي تاسې چې په دې کې کوچنۍ ترینه او غټ ترینه ویلیو پیدا کړئ. مثلا تر ټولو کوچنۍ ترینه ویلیو زموږ لپاره 2 ده او تر ټولو غټ ترینه ویلیو زموږ لپاره 29 ده. کله کله انسان سهوه کېږي، نو اول تاسې کوښښ وکړئ چې سره منظم یې کړئ. دویم سټیج کې 2 او 29 مو پیدا کړه. رینج د دوی ترمنځ توپیر ښیي. توپیر یې څو دی؟ نو د ماکس منفي ایکس مین 29 منفي 2 دا به مساوي سي په 28. یعنې فرق یې ډېر زیات دی د ډاټا. دا زموږ رینج دی، رینج مو راویستی. بل مثال کتلی سي تاسې د 28 څخه شروع تر 28 پورې د قدونو اندازې ورکول سوي دي. رینج به یې څو وي؟ 28 زموږ لپاره تر ټولو کوچنۍ اندازه ده او 28 هغه لویه اندازه ده او 28 کوچنۍ اندازه ده. فرق یې زموږ لپاره څو دی؟ 19 انچه زموږ څه سو؟ رینج راووتی. دا موږ کولی سو د فاصلې څخه استفاده وکړو او کار ځینې واخلو. مثلا په فاصله کې د انحراف ضریب اوس نو هغه مطلق ډسپرژن خلاص شو، موږ اوس راځو ریلیټیو ډسپرژن ته ځو چې هغه نسبي دی چې زموږ حسوس لپاره قابل تذکر دی او کار ځینې اخیستلی شو. نو د دې لپاره چې موږ او تاسې د سی آر څخه کار واخلو یا کویفیشنټ ډیویشن ان رینج، دغه توري ډېر مهم دي چې تاسې یاداشت ورسره ونیسئ. نو په دا ترتیب سره تاسو کولی سئ بیا کار ځینې واخلئ. نو لومړی فارموله عمومي تاسې ته یاد ده، د هغې فارمولې په کارولو سره تاسو کولی سئ کار ځینې واخلئ چې سی آر مساوي کېږي ایکس ماکس په رینج کې موږ دا اوس همدغه ویلیو راویستله ماینس ایکس مین. فقط فرق یې په دې ځای کې دی چې په دې ځای کې تاسې کولی سئ مازې فقط د علامې تغیر ورکوئ، نور ټوله هم هغه مسله ده پلس ایکس مین. دا فارموله تاسو کولی سئ په بل شکل هم ولیکئ. لوړ برخه خپله موږ د رینج په نامه یادولی شو چې موږ ته هیڅ مشکل نشي پیښولی. نو زه کولی سم چې سی آر مساوي کېږي په ایکس ماکس ایکس مین پر ځای مستقیم آر لیکم تقسیم پر همدغه ایکس ماکس پلس ایکس مین ولیکم. نو که چیرې تاسې راسئ و دې ډاټا ته و دې سوال ته راسئ، نو موږ به وګورو په نوموړي لاندې سوال کې تر ټولو کوچنۍ ترینه قیمت زموږ لپاره 2 دی، تر ټولو غټ ترینه قیمت زموږ لپاره 20 دی. نو تاسې به اول رینج راوباسئ. رینج مساوي کېږي 20 منفي 2 دا به موږ ته مساوي سي په 18 سره. نو زموږ سی آر یا کویفیشنټ اف مین رینج ډیویشن مساوي کېږي په 18 چونکې موږ د رینج فارموله د صورت پیدا کړله تقسیم پر لاندې لیکو 20 چې زموږ ماکسیمم قیمت دی جمع 2 دا مساوي کېږي په 18 تقسیم پر بالاخره 22 باندې. او اوس به تاسې ته د دې د ضریب قیمت په لاس درکړي. که چیرې دا تاسو یو پر بل تقسیم کړئ نو تاسو ته به ځواب 0.082 په لاس درکړي. کولی سي اوس دا د پرسنټیج په حساب هم وښوئ. موږ ویلی سو چې سی آر پرسنټیج مساوي کېږي 0.082 ضرب 100. زه لیکلی سم چې 0.82 فیصده زما په ډاټا کې د فاصلې په حساب تغییر قرار لري. بیا کولی سي همدغه انحراف د خپلې ډاټا لپاره کار ځینې واخلئ او همداسې مخته پر ولاړ سئ. د دې څخه وروسته که چیرې موږ ته فرض که ان ګروپ ډاټا کې فریکونسي ورسره راکول سوې وه،
د هغه کلاس لپاره موږ سره کوم کولی شو جواب پیدا کړو موږ خو عمومي آر لرو x max x minus مګر د دې لپاره چې تاسو دې ته وګورئ فریکوینسي به په نظر کې نه ساتئ یوازې او یوازې به تاسې ابزرویشنز په نظر کې ساتئ ولې دا هم ان ګروپ ډاټا ده نو کلاس نسته پکښې کې نو موږ ماکسیمم قیمت په دې کې لرو چې هغه 211 دی تاسې به 211 دلته لیکئ منفي کوچنی ترین قیمت ستاسې څو دی 240 په دې ځای کې دا به ځینې ماینس کوي کله چې تاسې ماینس کوي نو تاسو ته به یو ځواب په لاس درکړي چې مساوي به په 218 سي مثلا اوس نو تاسو کولی شئ چې کوایفیشنټ اف رینج یا ډیویشن ان رینج پیدا کړئ صورت خو خپل رینج دی چې هغه 218 دی مخرج کې x max زه لرم 218 جمع 23 دا زما مساوي کیږي 218 په بیا صورت کې لیکئ په مخرج کې دا چې سره جمع کوي 308 کیږي بالاخره چې تقسیم یې کوي 0.01 که چیرې راولاړ سي سی آر پرسنټیج غواړي راوباسي نو 0.01 ضرب 100 چې بالاخره دا به مساوي سي په 1.01% سره یعنی زما په ډاټا کې 1.01% انحراف پروت دی او ډاټا کې تزلزل پیدا کړی دی کښته پورته پکښې کې دی دا د دې انحراف سو د هغه څخه وروسته اوس نو که چیرې تاسې فرض کړئ موږ ډاټا ګروپ ولرو یعنی کلاس پکښې موجود وي بیا څنګه کولی شو موږ وکولی شو د فاصلې محاسبه وکړو او د هغه د انحراف محاسبه د ضریب محاسبه یې وکړو سمپل ډېر ساده ده په دې کې به تاسې تمرکز یوازې او یوازې بیته پر کلاس باندې کوئ فریکوینسي په نظر کې نه ساتئ په دې ځای کې کوچنی ترینه قیمت ستاسې 10 دی غټ ترینه قیمت ستاسې 80 ده نو رینج به ستاسې مساوي سي 80 منفي 10 چې دا به مساوي سي په 50 سره ستاسې سی آر مساوي کیږي 50 په صورت کې لیکئ چې دا خپله مین رینج دی لاندې ماکسیمم ویلیو جمع مینیمم ویلیو دا مساوي کیږي 50 پر اویا باندې دا بالاخره مساوي کیږي 0.04 اوس نو د دې لپاره چې تاسې سی آر پرسنټیج راوباسئ تاسې کولی شئ فقط د سی آر ویلیو راواخلئ او په سلو کې ضرب کړئ تاسې ته به ځواب راکړي چې زما په ډاټا کې 1.40 انحراف موجود دی په دې ترتیب سره تاسې کولی شئ که غیر متمادي او یا متمادي ډاټا وي تاسې کولی شئ د رینج یا د فاصلې انحراف او د فاصلې ضریب محاسبه کړئ